السلام عليكم. وعليكم السلام، خير خير خير. هذا مو قاعد قوام ده باريو شعري ويا خاما خبه ويا مجيتش مشكلة استاذ مينينا توبة وا خما وكرا زما دا ارمانون جنازة وا خما وكرا او طول خلق ورتناسو تر سهر ويلي واوا طول خلق ورتناسو تر سهر ويلي واوا زما دا ستوري جون بسق سوا خما وكرا او خپل هوش می هم بیلل او د یارانو په محفل کې خبر وم چې حرام هغه نشو خو ما وکړه او دستړی جون نستړی شوم د یار غیږی تلاړم دستړی جون نستړی شوم د یار غیږی تلاړم رښتیا د مگر مچ خوله کې دمه وا خو ما وکړه او د سر نه شروع کړ بیا سر ته پورنه کړ رویدار ساحل بیلل حوصله وا خو ما وکړه.